بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتونکو. کاشف عارف یم. د پاکستان حکومت اخر هم هغه فیصله وکړه د څه انتظار چې 14 لکه د پی او آر کارډ هولډر لرونکو افغان مهاجرینو کولو. د پاکستان حکومت لخوا په 11 جولای باندې یوه اعلامیه جاری شوې ده. په هغه اعلامیه کې ویلی شوي دي چې د پی او آر کارډ لرونکي افغان مهاجرین چې د 30 جون د هغې میاد ختم شوی و د کارډ، او هغه بیا چې کوم دی د سیفران وزارت چې کوم دی یو تجویز ورکړی و چې دوی ته دې 6 میاشتې ټیم ورشي. خو ولې 13 ورځ اعلامیه شوې ده. په اعلامیه کې دا ویلی شوي دي چې دغه افغان مهاجرین یعنی پی او آر کارډ هولډر دغه اوس غیر قانوني تصور شوي دي. دې سره دغه اعلامیه اوس د خیبر پښتونخوا چې کوم داخله محکمه ده د قبایلي امورو، هغوی هم یوه خپله اعلامیه جاري کړې ده، او په هغه اعلامیه کې ویلی شوي دي چې افغان مهاجرین چې کوم پروف آف رجسټریشن کارډ لرونکي دي، دا په پاکستان کې تقریبا 14 لکه پورې هغه کسان دي چا سره چې پی او آر کارډ دي، دا غیر قانوني تصور کړی شوي دي. د پاکستان حکومت دا هم ویلي دي چې دغه چې کوم افغان مهاجرین دي پی او آر کارډ لرونکي دي، دوی د خپل وطن ته په باعزته طریقه باندې ستانه شي. د دې دپاره په لنډي کوتل کې او په پیښور کې د ټرانزیټ دپاره د دوی بندوبست کړی شوی دی. دوی ته به د دوی اندراج به کېږي او دوی به په باقاعده توګه باندې رخصت کولی شي. دغه فیصله که موږ وګورو دا د تقریبا څه د 7 میاشتو راهیسې د ځنډ ښکار وه. اپریل وخت ورکړی شوی و چې په اپریل کې به دغه چې کوم د پی او آر کارډ هولډرز دي د دوی وخت به ختمیږي. خو بیا د چې کوم پاکستان او افغانستان تعلقات دي دا د ښه والي طرف ته تللي وو. د پاکستان چې کوم اعلی چارواکي دي هغوی د افغانستان دورې کړې وې. د افغانستان چې کوم چارواکي دي هغوی پاکستان ته راغلي وو. بیا پکې معاهدې شوي وې. نو دغه یو ښه د افغان مهاجرین لخوا هم یو توقع پیدا شوی، یو تمه پیدا شوې وه چې پاکستان حکومت به موږ ته وخت راکړي. خو ولې دې کې دا خبره هم مخې ته راځي چې دغه اختیار چې کوم دی دا مخکې سیفران وزارت سره او چې کوم د سرحدونو وزارت دی چې د هغې وزیر د خیبر پښتونخوا د پاکستان مسلم لیگ نون صوبایي صدر او د خیبر پښتونخوا سره تعلق لرونکی امیر مقام صاحب دی. هغه په سیفران محکمه کې یو د اعلی سطحې میټینګ هم شوی و چې په هغې کې هغه ټولو منسټرانو ته ټول چې کوم محکمه ده هغې دغه تجویز ورکړی و چې افغان مهاجرین چې کوم دي پی او آر کارډ لرونکي دوی ته دې تقریبا کم نه کم 3 میاشتې او 6 میاشتې وخت ورکړی شي. خو په دغه تجویز چې کوم دی دا یو کال پورې هم و. بیا پکې دغه خبره هم شوې وه چې دغه چې کوم تجویز دی دا به وفاقي کابینې ته وړاندې کولی شي او د وفاقي کابینې د فیصلې وروستو به افغان مهاجرینو په هکله حتمي فیصله کیږي. خو بیا د سیفران محکمې لخوا یو نوټیفیکیشن جاری شو چې په هغې کې دا وویلی شو ټولو ادارو ته چې تر هغې پورې د افغان مهاجرین چې کوم پی او آر کارډ هولډرز دي دا د هیڅ قسمه نه تنګولی کېږي، دوی ته د هیڅ قسمه تکلیف نه ورکولی کېږي تر څو چې د پاکستان حکومت په بشپړه توګه باندې فیصله نه وي کړې. خو د پاکستانی چارواکو چې کوم د داخله وزارت غړي دي، د دفاع وزیر دی، د هغې بیانونو نه دغه اندازه لګېده چې افغان مهاجرینو ته وخت نه ورکولی کېږي. خو هغه فیصله 13 ورځ وکړی شو او دوی ته د وخت ورکولو په ځای دغه نوټیفیکیشن وکړی شو چې تاسو واپس لاړ شئ. په دې کې دا وجه هم مخې ته راتلی شي چې پرله پسې د پاکستان چې کوم چارواکي دي دوی په افغانستان باندې یو الزام لګوي چې په پاکستان کې چې کوم دغه ترهګري ده د ترهګرۍ پیښې کېږي، په دې کې زیاتره افغان چې کوم دي افغانان چې کوم دي هغه ملوث دي. دې سره چې کوم د کډوالو ژوند دی هغه د سخت ستونزو سره مخ شوی و چې دلته کوم کډوال دي هغوی به وخت په وخت د پولیس لخوا یا د نورو فورسز لخوا تنګول کېدل او په څه نه څه طریقه به دوی په عذابېدل. بیا دغه چې کوم 14 لکه افغان مهاجرین دي بیا د افغانستان حکومت لخوا هم یو ډیمانډ شوی، یو غوښتنه شوې وه چې تاسو افغان کډوال بېشکه راولېږئ، موږ ورته انتظام کوو، خو په مرحله وار طریقه باندې په داسې طریقه یې راولېږئ چې دوی دلته کوم روزګارونه شروع کړي دي په کلونو کې، په 40 کلونو کې چې دغه روزګارونه په صحیح توګه باندې راټول کړي. دوی چې کوم کورونه دي یا نور څه کارونه دي دوی په ښه طریقې سره دغه کارونه راټول کړي خپل، او بیا په داسې طریقې وطن ته راشي چې هیڅ قسمه په عذابتیا ورته نه وي. خو ولې دغه چې کوم غوښتنه وه دا بیا 3-4 میاشتې د ځنډ ښکار وه. دېس کې غټه وجه دا هم راتلی شي، غټه مسله دا هم مخې ته راتلی شي چې دغه چې کوم 14 لکه افغان کډوال دي دوی هیڅ قسمه په دې کې زیاتره داسې خلک دي چې هیڅ قسمه کور نه لري په افغانستان کې، هیڅ قسمه د دوی ډیرو خلکو ته خو پکې زه یم چې
دی به خپل کلی هم نه کتلی، خپل علاقه به هم نه کتلی. بیا غټه مسله په پاکستان کې زیاتره خلک داسې دي چې هغوی تعلیمونه کوي. غټه مسله به دې ته هلته د تعلیمونو وي. د افغانستان حکومت 4 کاله پوره کیږي، 5م کال به هم روان شي چې په هلته چې کوم افغان وګړي دي، افغان چې کوم ماشومان دي، د هغوی تعلیم چې کوم دی هغه په صحیح طریقه باندې نشته دی. چې که موږ وګورو د جینکو تعلیم چې کوم دی، د جینکو په تعلیم باندې هلته مکمل بندیز دی. نو دلته نه چې کوم کډوال ځي هغوی به د ډېرو ستونزو سره مخ وي. بیا په داسې طریقې سره اعلان کول بیا چې اول ویلی کېږي چې دې ته موږ وخت ورکوو، او بیا اچانک دا اعلان وشي چې وخت ورکولو په ځای تاسو وځئ. نو دغه ډېرې غټې ستونزې دي چې دا به دغه کډوالو ته مخې ته راځي.